د یو طالب علم سره د خیګړې د برکته الله رب العالمین ورته اسلام عظیم دولت او نعمت نصیب کو. علامہ ابن جریر رحمت اللہ علیہ ہندوستان کی سبق وی د خرچی پیسی ور سره خلاص شوی بستر اتڑلا سپلیزی تروتو کور تزیزان د خرچی پیسی راوڑی مخامخ د یہودی دکان دے دکاندار تر نہ تپوس کی چرت زی طالب جانا اگر ورتوی د خرچی پیسی را سره ختم شوی دی زما زان له د کور نه خرچه راوړم بیا به سبق جاری ساتم. اغه ورتوی مزه د کال په نیمه کې ولی زی زبه در لقرز درکم ستا چې څومره خرچ کیږي زمانہ وړه زبه پتا پسې پکاته کې لیکم او تا چې کله علم پورا کو واپس به کور ته لاړ شي زما در باندې یقین دی اعتماد دی او مال به خپلې پیسې واپس راوړي. دا یهودی په زړه کې دا وی زه د الله رب العالمین د یو آسمانی کتاب طالب العلم دے دا اللہ میلم دے خیال بے اساتم قرض بولا ورکم زا اسم دنیا و خلق و لقرض ورکم. علامہ ابن جریر رحمت اللہ علیہ فرمائی زا دیر خوشحال شو یہودی دکاندار برا لپیسی دا خرچی را کولی او زان سر بے کاتا جوڑا ولا ما چه علم پورکو زا کور تلاڑا دا دنمی ایساب معلوم کو آغا زینمی پیسی راوڑی دتا می ورکڑی دا هغه پیسو دا غینه انکار وکچ نه دا پیسې زتانه ناخلم بس ما دا الله د رضا د پاره درته معاف کړی دي په دې پیسو ځان لچرته د دین سکار وکا. نو زواپس شوما فرمایي ډیر مود پس راغلم د بیت الله شریف نه غیر چا پیرا د مطف په دوران کې په یو سړی می شک راغی چې دا خو هغه يهودي دکاندار دی. تپوس می ته وکړو مشره د فلانکی زیه وی او اغا فلانکی جماعت مخه تستا دکان نو ولینا خفکی گما خو ته خو یهودی نوی دا خو د مسلمانانو کعبه ده دا خو د مسلمانانو قبله ده دلته خو طواف ل صرف مسلمان راضی ته خو یهودی وی ته دلته سکے به ما ته وی چې تاغا طالب العلم ی ما ورته وی چې او زاغه طالب العلم یم وی ما ترا ترغاړو وته ډیر زیات اوجړل ما ته وی زتا تخپل واقعیا بیانوم پا کم ورز ماندی چی ما تا سرا احسان اکو تا تمستا قرص پریخو دلو معاف کو آغا ورز باندی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ما تا بشارت او زیر دا جنت راکو زمون پا کور کے سوار لس کسانو پا آغا ورز باندی مسلمانان شو.